بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، واجد هاشمی. امید کوم چې ټول بخیر. په ایمیزون ورچوال اسسټنټ باندې زموږ کورس شروع دی. تر اوسه پورې موږ 7 ویډیوګانې اپلوډ کړلې دي، یعنی 9 ویډیوګانې په الریډي اپلوډ شوې دي. په 9 نمبر ویډیو کې زموږ د دې ویډیو وا چې موږ د ایمیزون ورچوال اسسټنټ یعنی موږ به بینګ ایمیزون ورچوال اسسټنټ موږ به چایلډ اکاؤنٹ څنګه ایکسس کوو، یا د چایلډ اکاؤنٹ چې کوم ضروری سیټینګ دی هغه موږ څنګه کوو. نو هغه ما لایو بالکل کړی و، کوم چې پریکټیکلی زه د ایمیزون هغه چایلډ اکاؤنٹ ته تللی وم، هغه ایکسس شوی او بیا موږ چایلډ اکاؤنٹ جوړ کړی و او بیا په هغې کې موږ خپل کوم هغه ته کوم پرمیشنز وو هغه الاؤډ کړي وو. نو که هغه چا نه کتلي نو بره په دې رایټ کارنر په دې ښي طرف کې په دې ګوټ کې به تاسو نوټیفیکیشن راشي، دې طرف ته په هغې باندې به کلیک کوئ. ټیک ده، نو تاسو به هغه ویډیو وګورئ. خو اوس به ایکچولي موږ ویډیو نمبر 7 شروع کوو، دا سوري 8 شروع کوو. ویډیو نمبر 8 چې ده هغه ډېره زیاته لازمي ده، نننۍ ویډیو هم. د هغې ټاپک دا دی چې موږ خپل اکاؤنٹ یا خپل لیسټینګ دا موږ د ایمیزون د سټرایک نه، یعنی د دې ډي اکټیویشن یا د سسپینډ کېدو نه د دې نه موږ څنګه بچ کوو. ټیک ده، نو یعنی دا یو داسې ضروري بینګ ورچوال اسسټنټ تاسو له دا لازمي ده چې دا تاسو وپېژنئ چې تاسو لیسټینګ کوئ. لیسټینګ خو به تاسو پېژنئ، یعنی تاسو یو پروډکټ لګوئ نو په هغې کې څه داسې کارونه دي چې هغه تاسو له نه دي کول پکار، ځکه چې ایمیزون به ستاسو اکاؤنٹ بیا بندوي. ایمیزون به ستاسو اکاؤنٹ څه کوي، بیا به بندوي، سسپینډ کوي به یا به ډي اکټیویټ کوي، یا به ستاسو کوم لیسټینګ چې دی یا کوم پروډکټ چې تاسو ولګوئ یا به هغه سسپینډ کوي یا به ډي اکټیویټ کوي. نو په دې دواړو به زه نن خبره کوم چې تاسو به اکاؤنٹ څنګه بچ کوئ چې هغه نه سسپینډ کېږي درنه، او تاسو به خپل لیسټینګ څنګه بچ کوئ چې یا نه سسپینډ کېږي یا ډي اکټیویټ کېږي. ښه، ایکچولي هغه ویډیو شروع کوو. که چا زما یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړی نو واجد هاشمي په نوم باندې یوټیوب چینل دی، دا سبسکرایب کړئ. پښتو ژبه کې چې څونه هم فریلانسنګ یعنی پیسو ګټلو ویډیوز دي ټول یې په دې باندې اپلوډ کېږي. ټیک ده، ښه راځئ اوس ایکچولي خپل ټاپک ته ځو. بسم الله الرحمن الرحیم. زه دا سلایډ سټارټ کوم. ټیک ده، ایمیزون ورچوال اسسټنټ بای واجد هاشمي. لیټس سټارټ. ښه، نننی زموږ ټاپک تاسو ما مخکې لږ ډسکس کوو چې سسپینشن and deactivation. سسپینډ کېدل او ډي اکټیویشن کول مطلب دا به موږ ګورو چې زموږ اکاؤنٹ سسپینډ هم نشي، زموږ اکاؤنٹ ډي اکټیویټ هم نشي. تاسو دا رولز زه لږ کلیر کوم چې ایمیزون نه دی ریلیټډ د سسپینډ کولو او ډي اکټیویشن په باره کې ډیر زیات سټریکټ دی چې تاسو معمولی غلطي کوئ کنه په ایمیزون، یعنی هغه دراز نه دی یا داسې بل دغه نه دی وړوکی بل ویب سایټ نه دی لوکل، هغه یو انټرنیشنل ویب سایټ دی. نو په هغې چې کله هم سیلر نه څه غلطي وشي دوی وله اکاؤنٹ بند کړي، دا که زموږ سره هانیسټ نه دی دی به موږ بلاک کوو. نو چې ورچوال اسسټنټ یې ته به دا شیزونه مطلب مینیج کړې که نه، خلکو له به لیسټینګ لګې، هغو له به مطلب اکاؤنٹ چې دی په هغې کې نورې مطلب څه داسې قصې هغه به ولګې. نو چې په کار ده چې ته په دې پوه یې، نو ډېر زیات لازمي کلاس دی، دا به نه مس کوئ، نه به سکپ کوئ، یو ځای مه سکپ کوئ ځکه په دې کې په منځ کې ډېر لازمي خبرې دي. ها، things we should consider to avoid listing deactivation and of Amazon account. Okay, یعنی هغه شیزونه چې موږ هغه څه مطلب چې هغه زموږ اوارډ کوو پریږدو چې زموږ اکاؤنٹ چې دی هغه ډي اکټیویټ نشي اور سسپینډ نشي. نو هاو ټو پروټیکټ یور اکاؤنٹ اینڈ لیسټینګ موږ به دا څنګه پروټیکټ کوو، د دې راځئ دا ایکچولي شروع کوو. د دې څه دوه ټایپس دي، دوه قسمونه دي، لیسټینګ سسپینشن یا ډي اکټیویشن ورته موږ وایو. یعنی زموږ لیسټینګ موږ چې کوم پروډکټ لګول یا به راله هغه ختم کي او ډي اکټیویټ به کي، او یا به راله اکاؤنٹ سسپینشن ډي اکټیویشن یا به د چا اکاؤنٹ سسپینډ کیږي ډي اکټیویټ کیږي به. نو هغه کم داسې کارونه دي چې په هغې باندې یا زموږ لیسټینګ دغه کیږي څه کیږي. زه لږ دغه راوالم دې ځای کې نه ها صحیح اوکې، دا مې هایلایټ کول خو ټیک دی. ځه لیسټینګ موږ به کم داسې کارونه پکار دي چې هغه موږ اوارډ کړو، مطلب چې زموږ لیسټینګ څه شي هغه مطلب زموږ سسپینډ نشي یا ډي اکټیویټ نشي. نو راځئ ایکچولي دا شروع کوو. لیسټینګ اولنۍ خبره موږ د لیسټینګ کوو. لیسټینګ ډي اکټیویشن یا سسپینشن چې لیسټینګ چې دی هغه زموږ څنګه سسپینډ کیږي یا ډي اکټیویټ کیږي به. نو په هغې کې لازمي خبره څه ده چې تاسو په لیسټینګ کې څه کوئ، پروهیبټډ مارکیټ کلیمز، داسې مارکیټ کلیمز چې هغه منئ، یعنې څنګه
راځي زه په کومه داسې کنه چې تاسو څه خرڅوي مطلب او پاغي کې مطلب تاسو خرڅوي د سر د درد ګولې ټیک ده یعنی تاسو پیناډول ګولې خرڅوي په امیزون باندې او په هغه پیناډول کې سره تاری کړي چې دا ګولې چې د کنه دا د مېدی د دړوم ده یعنی دا څه کوي د مېدی کوم کار کوي نو وسه ګولې خو سر د درد خرڅولو ده کنه او تا په کې لیکري چې دا د مېدی کوم کار کوي نو دا امیزون د امیزون اي اي artificial intelligence algorithms دی algorithms دای کنه چې هغه I hope چې تاسو پوهیږئ چې الګوریتم صحیح هغه مطلب د artificial intelligence په ذریعہ باندې هغه ګوري چې په دې شي کې دا غلط شی استعمال شوی دی نو هغه ماشین کوي انسانان نه کوي ا ماشین چې ویني بس هغه غلطي د وجه نه د اکاونټ بلاک کی کو بیا ستا په اکاونټ کې غلطي هغه نه خو دې بلاک کړای سسپند کړای یا ډی اکټیویټ کړای نو دسی مارکیټ کلیمز باندې لګوي دا چې هغه پکې مطلب موجود نه یعنی د سر د درد په ګولو کې به د مېدی د درد یا د خپو د درد option نور کوي یعنی as it is بتا سو اقور کوي ها keywords that trigger هغه keywords چې هغه سکیږي مطلب زمګه trigger کیږي راځه زبر دا keyword that trigger دا 2 نمبر option چې ده په ډیر شي keywords ما یو ذکر دی او تاسو هم چې هغه سکی الګوریتم trigger کوي الګوریتم مطلب هغه کم پری artificial intelligence ورا کم سیستم چې ده هغه ته هغه سو کی کال ورته کی وای په دې لیسټینګ کې یا په دې اکاونټ کې دا مسله راغله په دې لیسټینګ کې نو راشه ډی اکټیویټ کا یا سسپند کا نو هغه به تاسو ته خیمو مو سنورم دي ډیر شي دي ها نمبر 3 turn off other countries if you are interested to sell in one country ګورا وای کته په یو کنټری کې یو پروډکټ خرڅول غواړي کنه نو باقي سوري باقي کنټریز دي کنه هغه پیسې کا بند کا ټرن اف کا دا غي وجه ولې په ټرن اپ کول غواړي دا ته کلیر کوم ځکه په ټرن اپ کول غواړي کنه چې صداسي پروډکټ دي کنه چې موږ په یو اس کې خرڅو یعنی یو اس ای کې خرڅو په امریکا کې خرڅو نو داغه سرټیفیکټس پکاري یا څه مطلب داسې سرټیفایډ ډاکومېنټس داغه پکاري صداسي پروډکټ کنه چې هغه بیا په یو کې کې هغه ته څه ضرورت هم نه نو مطلب د دې چې ده کنه د دې بیا مسله راځي چې دا سب پروډکټ الته لیګلی سن نه لیګل نو دا به په یو پراپر په یو کنټری کې خرڅه نو دا به کوم یو لازمي خبره ده چې تاسو کوم پروډکټ په کوم ملک کې خرڅوي نو دا نور ملکونو په بندوي ټیک ده دا به تاسو ته بیا سسوي کا لیسټینګ چې ده هغه ډی اکټیویټ کین نو یا به سسپند کین نو اوکے نمبر 4 چې ده بیک اینڈ ډیټا مطلب دا دی کنه چې تا کوم لیسټینګ ورکې په دې کې اکثر موږ داسې کوو کنه لکه زوس موبایل خرڅوم په امیزون باندې اوکے نو موبایل چې خرڅوم کنه نو موبایل به زوري کوم دا ټوټل ډیټیلز به وري کوم سپیسیفیکیشن د موبایل د تاسو په آنلاین کترې ها په سپیسیفیکیشن کې بیا لیکلي کنه پای کې مزید دا لیکلي وي دا بیټری چې دا کنه د موبایل د بیټری دا دونه وولټیج دا او دا دونه دغه کوي چارج کوي نو دغه ته بیک اینڈ ډیټا وای بیک اینڈ ډیټا دای کنه چې مطلب تا ته پکې دغه کم دنه بدی کې څه دغه لګیدلې دي هغه ته شو کې دی یوزر ته نو چې دسی پروډکټ تاسو خرڅوي خامخا به تاسو د بیک اینڈ ډیټا ورکوي ټیک ده یعنی دا غي هغه کم د بیټری هغه لایف چې دی یا د بیټری هغه ولټیج چې دی هغه شیزونه به تاسو څه کوئ په دې کې ورکوي ټیک ده نو دا به یو لازمي پوینټ دی نمبر 4 نمبر 5 دی یوز یور اون پکچر it is very important okay یعنی دا ډیر زیات امپورټنت دی یا necessary دی تاسو لپاره ډیر خلک څه کوي دیو پردیپ تصویران استعمالوي یعنی مطلب پروډکټ چې کنه هغه والی د کمپنۍ نه هغه کمپنۍ ولا تصویران ورکی هغه استعمالوي یا کمپنۍ هغه استعمالوي هم خیر دی خو دسی وکی کنه کمپیټیټر چې کی کمپیټیټر دا چې کی کنه تاسو په امیزون باندې لک سرچ کوئ ټیک دا زبرته مخه تاسو یو پروډکټ وګورئ یعنی تاسو اوس لکه فار ایگزامپل زه سب پروډکټ اخلم مالګه اخلم پاکستاني مالګه په ویډیو کې ما تاسو ویلو ټیک دا نو دا غي تاسو ګورئ دی خلکو یو شان تصویرونه راغست یو په مخه ور کړی نو دا کمپیټیټر نه دغه کس بیا په دمه چې کم ستنه مخ کې کس دا تصویر استعمال کړي دی په امیزون تاسو کی ریکوست وکي ودا کس دې زما تصویرونه استعمالای نو امیزون تاسو اکاونټ چې هغه سسپند کی یا ډی اکټیویټ کی تاسو پوهیږئ کنه په دې باندې نو چې څوک پوهیږي ماته په کمنټ کې وایي ټیک ده یعنی چې زه مطلب ماته بیا پته لګي کنه پوهیږئ نو چې زه بیا په یوز انذر وے ټو ایکسپلین یو اوکے ها نو دسی تصویران خپل تصویران به استعمالوي ټیک ده په امیزون کې زما چې نه کنه په پروډکټس باندې خلک په زرګاو ډالر صرف په تصویرانو باندې بازي فوټوګرافي باندې زه په فوټوګرافي باندې ان شاء الله تعالی تاسو ته کورس کوم ها نو
خپل تصویران به استعمالوي ټیک ده پردي باندې استعمالوي ځکه بدی کې دا چي کنه لګ د نور ایکسپلین منګه اکثر تصویر راوالو لګ ایډیټ را ایډیټ کو نو منګوي دا ایډیټ شو خو د تصویر بیک اینڈ کوډ چی کنه هغه بیا هم نه ایډیټ شي ټیک ده دا مطلب هغه تصویر چې کنه دا هغه سورس کوډ چې کمی هغه د یوزر سره بیا هم پروت دي نو چې دا تر تصویر ولګي پتا باندې الریډي د کمپیټیټر چې کمی سره مطلب سره چې کوم کمپیټیټر ری ستا په مقابله کې چې سامان خرڅي یا ته چې په مقابله کې خرڅي دا غو پتا نظری نو هغه ویل که د خدا تصویر استعمال کو د ما استعمال کړل مخکې می استعمال کړل نو هغه میزان ته ریکوست ورکړي وای دا کس وای زما سره یو سامان خرڅي او زما تصویران لګولې دي نو ایمیزون ستا اکاونټ دا لیسټینګ چې دی هغه ډی اکټیویټ کیا سسپند کی اوکے ها نمبر 6 پوینټ کې راځي نیگیټیو ریویوز پروډکټ کوالټي اینڈ ریټ اف ریټرنز دا به ډیر زیات لازمي دي یعنی تاسو لیسټینګ چې دی هغه دی وجنه ډی اکټیویټ یا سسپند کې دي چې نیگیټیو ریویوز په ډیر زیات راشي یعنی خلک وایي چې دا پروډکټ چې دی دا نه دی ښه یا مطلب و چې لکه د سیلر بیهیویر خنه دی یا د پروډکټ کې دا شی دی یا دا شی دی یا دا زموږ د ځګي سره میچ نه کوي ټیک ده یعنی تاسو ما ډیر اگزامپل ویلي دي چې افغانستان هغه بولقي دی هغه ته په امریکا کې خرڅین ولته خلک مطلب نیگیټیو ریویوز به راشي به چې سوق پیری نو یا به اسې پراته یا به سوق مطلب سم مسلې به کې راتلی شي کنه ها دا شان پروډکټ کوالټي دا پروډکټ کوالټي دی خراب وتا ته مطلب چې کوالټي خراب و نو ریټ اف ریټرنز وسی وکی چې ریټ اف ریټرنز سی وشو امیزون بس لیسټینګ ډی اکټیویټ کوي اتوماتیکلی ټیک دا چې تاسو یو سو پروډکټ واپس را لګنه چې خلک وایي چې لکه دا نه دی خو واپس کیږي امیزون ویر هاوس تا نو هغه به وایي چې دا څه دی وایي this is not a proper product okay نو هغه سکی بیا ستاسو لیسټینګ سکی ډی اکټیویټ کی یا سسپند کی ها اوس هغه تاسو ما د 2 نمبر کیورډ د ټریګر چې هغه 10 کیورډ چې هغه ټریګر کوي چې الګوریتم نو هغه کم کیورډ دی راځي تاسو اوس هم ډیر شي نورم دی صرف دا یو څه کې تاسو زده کوي ټوټل زما خیال د 32 نه پلس دی ما تاسو 22 یا 21 کې ما انکلوډ کړی ها وارنټي ګوره دسی به کیورډ باندې استعمال او کیورډ خو پیج نه کنه کیورډز هغه دي کنه چې دا به خلک سرچ کوي سونه سرچینګ چې کیږي دا غیر لپاره یوز don't use these keywords and your listing دا keyword چې دی دا په خپل listing کې د سر نه استعمالوي شي وارنټي یعنی دا وارنټي باندې لیکي ټیک دا چې keyword کې وارنټي نه لیکي ها ګارانټي په کې بالکل نه لیکي فری اف کاست په کې نه لیکي یعنی دا وارنټي او ګارانټي چې کنه دا کمپنیانه ورکوي ټیک دا نو ځکه دا نه دی منه دا منه دی ته به دې نه شي دا ورکوله چې د کیورډ کې دنه وريږي کیورډ دا شي چې مطلب تاسو دا ریلیټډ څوک ټکي سرچ کوو تاسو دا پروډکټ ورته راشي نو دا کوم کیورډ وایو ټیک ده ها فری یعنی فری ورډ بوم ته کیورډ کې نشي چې په امیزون کې څوک فری ورډ سرچ کوي ورته چې ما پروډکټ راشي نو تاسو کې خپل کې به فری وری کې نو هغه فری وته نه لیکي ټیک ده ها کاست په کوم نه لیکي چیپ په کوم نه لیکي سپیشل کریکٹر بتا سو پیژنې پرې پاسورډ کې استعمالي کې سٹار هیش اور هغه داسې راغ ټول ساينونه ډالر ساينز او ډېر شي ساينونه دي ساين اپ ایکسکلیمیشن او راشیزونه چې دي دا ټول سپیشل کریکٹر دي ټیک ده ها سیلز به کې نه لیکي هیلث کلیم ریلیټډ کیورډز یعنی هیلث کلیم ریلیټډ کیورډز به کې نه لیکي دا شان دي کنه لکه مې دې درد او خبره به کې نه لیکي اوکے ها 100% ویلیو به کې نه لیکي فاست ریلیف به کې نه لیکي ټیک ده ها نو ډیسکاؤنٹ اینڈ سیل کیورډ ها دا به کوم نه کی ډبلیو مطلب د کیورډز ٹھیک ده چې نو ډیسکاؤنٹ اینڈ سیل دا به کوم نه لګو چې ډیسکاؤنٹ دی یا سیل لګیدل دی یا دا لګیدل دی دا به کیورډ کې د سره نه استعمالوي کو تاسو ورچ لیسټینګ کوی بینګ امیزون ورچوال اسسټنټ اوکے ها کمپیریزن وذ اذر برانډ یعنی د بل برانډ سره به نه کمپیریزن کوی ټیک ده یعنی یو برانډ والا شی به بل سره د سينو چې تاسو دا خرڅه کنه لیس پاپړ خرڅه ہوتے د کورکوري سره دا کې مطلب برانډ وسره کمپیر کې نو دا بنه کې اف ډی ای فروټ دا بم استعمال ہے بیسٹ سیلر کیورډ بم نه استعمال ټیک دا ځان سره یاد ساتئ کو تاسو چاله بیا هم کار کوئ یا خپل کار کوئ نو په کار بم راځي 16 نمبر باندې نمبر 1 پروډکټ بم نه استعمالوي ټیک دا امیزون چوائس امیزون ریکمندډ د بم نه لیکي چې دا د امیزون چوائس ده یا امیزون ریکمندډ کړي ده کیورډ بدا ټاکسټ بم نه استعمالوي لیزر بم نه استعمالوي د ډیزیز نمونه بم نه استعمالوي یعنی د مرزونو نمونه بم نه استعمالوي
510 کې افروډ په کوم نه استعمالوي او فیډبیک په کوم نه استعمالوي سنورم دی ټیک دا نو دا کیورډز به تاسو دا پروهیبټډ کیورډز دي یعنی منه کیورډ دي دا باندې استعمالوي ښه وشو ولنه موږ دا لیسټینګ کې چې لیسټینګ ډی اکټیویشن موږ وکړو ټیک دا چې دی وجنه لیسټینګ ډی اکټیویټ کیدې شي هغه موږ به اوس په موږ څه کوو اکاونټ سسپنشن اینڈ ډی اکټیویشن وایي چې اکاونټ بسنګ سسپند کیږي یا به ډی اکټیویټ کیږي دا غي څه وجه کیدې شي highly scanned documents تاسو به صحیح استعمالوي highly scanned documents په استعمالوي یعنی دغه documents په استعمالوي چې هغه highly scanned شوی دي صحیح ده په موبایل تصویرونه وستي یا دغه باندې استعمالوي کنه تاسو د استعمالوي اکاونټ به سسپند کیږي یا به ډی اکټیویټ کیږي اوکې don't use mobile picture خو به سر نه استعمالوي ټیک ده دا خو ځان ته کلیر کړئ product quality د product quality و بالکل صحیح ساده یعنی product تاسو راو په شو ډیر زیات او تاسو د دوه لیسټینګ به دی اول دغه کی مطلب ډی اکټیویټ کی خو چې بیا هم سا پروډکټ واپس راځو دی وسا اکاونټ بند کی چې دا سیلر چې دی د 2 نمبر شیزونه خرڅي او مطلب لګا اوریجنل وسنه دی پروف اف ایڈریس په خامخا ورکوي ټیک دا پروف اف ایڈریس مطلب کدا زماره کم بایننس کو دغه کتلې بایننس والا کم کورس چې ما کړی دی که چا نه کتلې ور باندې رائټ کارنر کې بتا ست راشي په لینک کې ما کلیک کړئ ټیک دا غو موږ ګورئ نو پای کې موږ پروف اف ایڈریس ورکړل دی پروف اف ایڈریس مطلب دا چې تکم ځای اوسېږي هغه په اوریجنل هغه ته اپلوډ کې ټیک دا یعنی دوکي نه کې او ریویوز مینیپولیشن وکړي ریویوز مینیپولیشن مطلب دا دی کنه چې اکثر د سکیږي کنه په لوکل دغه باندې ویب سټ باندې مخکې په ایمیزون باندې کې دوه خو اوس د دیو دا ای آی کم الګوریتم چې دی ارتفیشل انټيليجنس والا الګوریتم په دې کې د سینش کېده موږ دا شو وګورو کنه موږ یو پروډکټ ولګو او کسان له پیسې ورکو چې ورشه بای ته 1000 روپۍ والا زموږ ور پروډکټ باندې یو ریویو وکا وای دا ډېر ښه پروډکټ دی او دا دی مطلب یو مینیپولیشن ولا وکړو یا موږ ډېر څه کسان راوړو هغه له پیسې ورکو موږ چې زموږ پروډکټ چې دا ریویو کوي نه ښه ریویوز ورکا نو چې ته دا چل وکي کنه امیزون ته اتوماتیکلی پته ولګي چې دا پروډکټ خودونه خرڅ شوی نه دي او مطلب دونه سره مطلب د سره چیټینګ میټینګ وغیرہ نه دی کړه او بیا هم د خلکو په ریویو ورکړي دي مطلب دا دی چې د خلکو سره کړي دي د خلکو له پیسې ورکړي دي او فیک د غیر واستي دي ریویوز یې واستي نو ټیک دا نه دینه مونږ ځان ساتي اوکې ریلیټډ اکاونټ دا مطلب دی کنه ګوره چې ته یو اکاونټ استعماله صحیح ده پدې کې ستا ایڈریس ارس سره پراته دی سیلر اکاونټ دی نو ته بل اکاونټ بیا په هغه ایڈریس نه استعماله ټیک ده د سينو چې ته وایې بس ما اوس مزه شو یو اکاونټ جوړ کو اوس بل جوړه نو په یو ریلیټډ شیزونو په کې نه استعماله ټیک ده چې ستا ایڈریس او د شیزونو کې یو شانتي نه اوکې کلیر اوکې سیم آی پی لاګین یعنی سیم آی پی لاګین مو آی پی ایڈریس چې ده کنه لکه مطلب د یو لپټاپ نه به سیم تاسو دغه نه کوي مطلب دو دریو اکاونټونو ته اکسس نه کوي سیلر اکاونټ دا چایلډ اکاونټ کې څه فرق نه کوي خو تاسو به داسې نه کوئ چې مطلب لکه د سیم آی پی ایډرس نه سو کوي په مخه دو دریو سیلر اکاونټونو ته لاګ ان نه کوي نو هغه ته پته ورګي چې دا کس پرور کاروباري کس نه او مطلب دا ډېر شي اکاونټونه دلته سمبالای نو دی بیا اکټیویټ کولا ډی دا سوري ډی اکټیویټ کوي اکاونټ یا ول سسپند کی خا پبلک وای فای به نه استعمال آی پی ایډرس مطلب سیم آی پی ایډرس خو شو دا چې پبلک وای فای بیا نه استعمال وي ځکه چې ته پبلک وای فای لګیدلی نو کې دې شپږ دوه درې سیلران لګیای او پاګه ځکه خرڅول کوي نو دی بیا مطلب دا اکاونټونه چې دي سسپند کوي چانسز ډېر سی وای ها نمبر 9 کې تھرڈ پارٹی ویئر هاوس دا سی کنه په یو کې کې خلک ډېر زیات کوي دا تھرڈ پارٹی ویئر هاوس مین زه تاسو ته एग्जांपल درکم داسي یعنی د یو کس خپل ویئر هاوس نه خو بل چا ځای او د پکې خپل سامان یې خلای نو د دا قزګینه دا سامان دیږي کم چې مطلب بی ام صحیح ده پاره کې داسي نو دغه سیم ویراوس او دغه سیم موبایل نمبر د دینه د بل چا کاروباروم شروع او ستاتیم شروع نو دیو بیا دا اکاونټ دې دا سسپند کای نو تاسو کو تھرڈ پارٹی ویراوس استعمالوي دا ایډیا دا کنه چې ویرهاوس استعمالوي صحیح ده اق ویراوس استعمالوي صحیح شو خو سو کوي پای کې موبایل نمبر پای کې ایمیل ایڈریس پای کې ټلیفون نمبر پای کې چې اور سره ریلیټډ سدي کنه هغه مې استعمالوي هغه بیا جدا استعمالوي چې هغه بل کاروبار والا سه استعمالي کنه هغه باندې استعمالوي صرف زیاده غو استعمالوي ٹھیک ده نو اټس کلیر ټو یو
کوس تاسو نو سو په امیزون ورچوال اسسټنټ کې یعنی تاسو یو کلاینټ راشي او تاسو نه دا تاسو نه کوي نو دا به تاسو کلیر ان شاء الله. دا یو ډیر زیات لازمی مطلب کورس نن ټاپک امید کوم چې تاسو په دې ځکه اکاونټونه په امیزون باندې ډیر زیات سسپند کیږي او ډیر زیات ډی اکټیویشن ریټ دی نو د دې وجنه دا خلک په نه پوهه نو امید کوم چې تاسو پوه شئ اور نیکسٹ ویډیو پورې مال اجازه راکړئ د الله پامان.